مقناطیسي څپې پر لپسې نه خپریږي بلکې له ډیرو کوچنیو برخو یعنې کوانټا څخه جوړې شوې دي. ګرانو زده کوونکو، د کانکوري خپرونو په لړ کې دا خپرونه د اوسنۍ اتومي تیوري اړوند معلوماتو او مهمو کانکوري پوښتنو ته ځانګړې شوې ده. راځئ چې لومړی په دې اړه عمومي معلومات په ګډه وګورو. اوسنۍ اتومي تیوري د اتوم په اړه د بور نظریه له بریالیتوبونو سره چې ویې کولی شول د یو الکتروني اتومونو سپیکټر توضیح کړي، د څو الکتروني اتومونو د سپیکټر په توضیح کولو بریالی نشوه، نو ځکه له نشر څخه 12 کاله وروسته رد شوه. د 1920 او 1930 کلونو ترمنځ په نظري فزیک کې دا پوښتنه منځته راغله چې آیا رڼا څپهیز او که ذروي طبیعت لري. له 1920 میلادي کال وروسته د ساینسپوهانو لخوا نوي وړاندیزونه وشول چې د اتوم د نوي موډل په رامنځته کېدو کې مهم رول ولوباوه. په همدې اساس د میخانیک نوي او معاصره تیوري رامنځته شوه. د دې تیوري سره سم ثابته شوه چې رڼا څپهیز او هم ذروي طبیعت لري. په 1915 میلادي کال کې انشتاین د کتلې او انرژي د بدلون ډیره مشهوره ریاضیکي معادله رامنځته کړه. هغه ثابته کړه چې انرژي د کتلې او د رڼا د سرعت مربع له حاصل ضرب سره برابره ده. استرالیایي فزیک پوه ماکس پلانک داسې نظر ورکړ چې مقناطیسي څپې پرله پسې نه خپریږي بلکې له ډیرو کوچنیو برخو یعنې کوانټا څخه جوړې شوي دي چې دا ذرې د فوتونونو په نوم یادیږي. لکه په دې شکل کې څېړنو ثابته کړې چې د فوتون کتله په عادي حالت کې 0 ده. د دې معادلې په واسطه د فوتونونو انرژي اندازه کیږي. E = H ضرب F. په دې معادله کې E انرژي، H د پلانک ثابت چې قیمت یې 6.6 ضرب د 10 په توان د -40 ژول ضرب د سیکنډ او F فریکونسي ده. د لوړو څپهیزو وړانګو فوتونونه لوړه انرژي لري او د ټیټو څپهیزو وړانګو فوتونونه ټیټه انرژي لري. ذروي او موجي طبیعت د بروګلي لومړی شخص و چې د معاصر څپهیز میخانیک په اړه یې مثبت ګام کېښود. نوموړي وویل چې فوتون، الکترون او نور کوچني ذرات څپهیز حرکت لري. په لومړیو کې پوهانو داسې نظر درلود چې مقناطیسي څپې یوازې په څپهیز ډول حرکت کوي، خو وروسته انشتاین د تجربو پر بنسټ ثابته کړه چې الکترومقناطیسي څپې ذروي یا فوتوني حرکت هم لري. د ذرو د څپو اوږدوالی د دې معادلې په واسطه په لاس راوړو. دغه معادله د کتلې د څپو اوږدوالي او د چټکتیا ترمنځ اړیکه راښيي. لمدا مساوي کیږي H/mv. ګرانو زده کوونکو، د خپرونې په دې برخه کې د موضوع اړوند د مهمو کانکوري پوښتنو په حلولو کار کوو. اوله پوښتنه: د بور اتومي تیوري د لاندې کومو عنصرونو سپیکټر توضیح کړ؟ یو الکتروني، 2 الکتروني، 3 الکتروني، 4 څو الکتروني. تشریح: د بور اتومي تیوري نظریه د بریالیتوبونو سره چې ویې کولی شول د یوه الکتروني اتومونو سپیکټر توضیح کړي، د څو الکتروني اتومونو د سپیکټر په توضیح کولو بریالی نشوه، نو ځکه له نشر څخه 12 کاله وروسته رد شوه. دویمه پوښتنه: د فوتونونو د انرژي مقدار د لاندې کوم فورمول په واسطه محاسبه کیږي؟ E = M ضرب C مربع، 2 E = MW ضرب C مربع، 3 لامدا = H/mv، 4 E = H ضرب F. تشریح: د فوتون د انرژي مقدار د E = H ضرب F د فورمول په واسطه محاسبه کیږي. دا فورمول د پلانک ثابت او فریکونسي ترمنځ اړیکه ښيي. د فوتون انرژي مستقیما د فریکونسي په اندازې پورې تړلې ده. دریمه پوښتنه: د لاندې کوم فورمول له مخې کولی شو د ذرو د څپو اوږدوالی پیدا کړو؟ لامدا = E/mv، 2 لامدا = H/mv، 3 لامدا = mv/h، 4 لامدا = F ضرب E. تشریح: د الکترون د څپو اوږدوالی د دې فورمول
لاندا مساوي h پر mv په واسطه محاسبه کیږي. څلورمه پوښتنه. د دی بروګلی په فورمول لامدا مساوي h پر mv کې لامدا څه شی دی؟ 1 د څپو تعداد، 2 فریکونسي، 3 امپلیتود، 4 د څپو اوږدوالی. تشریح. د دی بروګلی په فورمول کې لامدا د ذرو د څپو اوږدوالی راښيي. ګرانو لیدونکو، زموږ د کیمیا د کانکور خپرونه هم دومره وه. تر بلې خپرونې د الله په امان.